السلام علیکم students په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th maths exercise 3.4 question number 6 solve کوو. د question number 6 کې موږ سره if then statement دی و چې کله داسې if this then prove that this نو دا یې څه راکړي دي چې bz plus cy divided by b plus c is equal to cx plus az divided by c minus a is equal to ay plus bx divided by a minus b. نو دا تاسو پروف کوئ به چې a plus b plus c into x plus y plus z is equal to ax plus by plus cz. دا پروف کول. نو موږ دلته کې پروف سٹارټ کوو. سمپل ګیون دی موږ سره ګیون چې bz plus cy divided by b minus c is equal to cx plus az divided by c minus a او بیا راکړي دي چې equal to ay plus bx divided by a minus b او سپوز به وایم چې دا د k برابر دی. دلته کې چې زه کله وایم چې دا د k برابر دی لیټ سه یا دې ځای کې تاسو لیکلی شئ k میتھډ. ټیک ده که نه چې زه k میتھډ لږه یوز کوم. ها چې دا ټول خپل منځ کې ایکول دي او دا د k ایکول دي نو د دې دا مطلب چې دې کې دا هر ټرم چې کوم دی دا د k برابر دی. یعنی داسې چې دا bz plus cy divided by b minus c دا هم د k برابر دی. دا بل ټرم چې کوم دی دا هم د k برابر دی. cx plus az divided by c minus a دا هم د k برابر شو. او similarly دا لاست والا چې کوم دی ay plus bx divided by a minus b دا هم د k برابر دی. ها اوس که د دې ډینامینیټر دواړو سایډونو ته زه ملټیپلای کوم نو دا به موږ سره راشي bz plus cy is equal to k time b minus c. د دې بل ډینامینیټر یعنی c minus a چې زه بوت سایډ ملټیپلای کوم نو دلته کې به راشي cx plus az is equal to k time c minus a او د دې بل سایډ ته که زه دا ملټیپلای کوم a minus b both side د دې بل اخیرنی اکویشن ته نو دا به راشي ay plus bx is equal to k time a minus b. ها یا دا اکویشن زه داسې هم لیکلی شم چې r bz plus cy is equal to دا k به زه دلته ملټیپلای کوم دا به زه دلته ملټیپلای کوم نو kb minus kc. سیمیلرلی دا بل زه داسې لیکلی شم چې cx plus az is equal to دا کې دلته ملټیپلای کا او دا کې د دویم سره ملټیپلای نو kc minus ka اور similarly دا لاست والا ay plus bx is equal to k به دې ته ملټیپلای کو او k به دې بل b ته ملټیپلای کو نو ka minus kb. اوس دا ټول زه اډ کوم اډینګ او تیرنی کوېشن کې موږ دا خبره کړې وه چې کله دا موږ اډ کوو نو لیفت سایډونه ټول به اډ کوو بیا به رایټ سایډونه ټول اډ کوو. نو د دې اکویشن لیفت سایډ ګوره زه دلته هایلایټ کوم دا سایډ به دا سایډ او دا سایډ به درې واړه پلس کوو نو دا چې زه پلس کوم بی زیډ پلس سی واي پلس سی ایکس پلس اے زیډ پلس اے واي پلس بی ایکس is equal to اوس دا رائټ سایډونه پلس کې kb minus kc plus kc minus ka plus ka minus kb. دا ټول رائټ سایډونه ما پلس کړ دا سایډ او دا سایډ ټول ما پلس کړ. خو دې کې اوس څه کینسلیشن کیږي kb دا پازیټیو دی او دا نیگیټیو دی دا دواړه به کینسل شي. سیمیلرلی دا kc ماینس دی او دا kc پلس دی دا دواړه به کینسل شي او سیمیلرلی دا ka ماینس دی دا پلس دی دا دواړه به کینسل شي. لږ دا زه ری ارینج کوم ا والا اول لیکم ا زیډ پلس ا واي پلس اوس بی والا لیکم بی زیډ پلس بی ایکس پلس سی ایکس پلس سی واي is equal to 0. ها که زه دواړو سایډونو ته اډ کما اډ
ax ګوره دلته دو a سره کویفیشنت a سره یو ټرم ax ایډ کوو b سره دلته y نشته دی نو by به ایډ کوو او دلته c سره cz نشته نو cz به ایډ کوو دا به دواړو سایډونو ته ایډ کوو both sides ټیک ده جی ها نو دې سایډ ته چې زه ایډ کوم دا به راشي ax plus ay plus az similarly دلته به زه ایډ کوم by یعنی bx به په پیله شي by ما ایډ کو او bz مخکې نو similarly دلته به cx plus cy به خو راشي خو یو cz سره z کوم is equal to ax plus by plus cz ها بس یو سټپ پاتې شو ګوره د دې دریو ټرمونو نه زه a کامن اخیستی شم چې a کامن واخلم x plus y plus z به پاتې شي دا z او د دې دریو ټرمونو نه زه b کامن اخیستی شم نو چې b تی کامن واخلم x plus y plus z به پاتې شي سیمیلرلی د دې اخرني دریو ټرمونو نه زه c کامن اخیستی شم او پاتې به شي x plus y plus z او is equal to ax plus by plus cz به پاتې شي اوس دې دا درې ټرمه دي ګوره یو دا دی دا یو دا بل دی بي او بل دا سی والا دې ټولو کې دا x plus y plus z کامن دی نو زه دې نه x plus y plus z کامن واخلم پاتې به څه شي a plus b plus c به شي نو a plus b plus c is equal to ax plus by plus cz او دا موږ سره پروف کولو او موږ پروف کړل